ماشي سانسين. څنګه بیره تاسو ویلې نیکه سمو لاسه یبه چای ده نه دا خو رښتیا ده بیره اه او دا خو رښتیا خبر ده یا ده مونږ زوی بیره او الله دې وبخي وای خو دا مونږ دا زوی خوږی د شکر نه چې ګان ډیر پړې دی وینا هاي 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 کو په مولا نو سیمون دا ما ته لګي ګدی وو ویرا سم صرفیت لري کاسي ګرځي را ګرځي السلام علیکم ملکانو څنګه جوړ په خیر ساتم خدای په خیر راغله خوشاله لکانو سکی سیدی عبد الله خان وعلیکم السلام ستړی مې څنګه جوړ په خیر لکانو ټول تار کله دا لمن دم ټول بروغ او جوړ وای نجيب الله وعليكم السلام طاهري وعليكم السلام شو مخو بس لا ببجي ولت يو ايميل استو بيرا پيش ولي عريضا پكو حبيب الرحمن وعليكم السلام ميل ببجي ولت يو عريضا كو عبد الله خان وعليكم السلام کسان گویرا انا پرچی وانا نم لار خطا دا چی چی اوکی ٹکر علیکم السلام ٹکر سنگ ای جوڑی کمن اللہ علیکم السلام نکیب اللہ علیکم السلام حادی علیکم السلام نصیب اللہ علیکم السلام سنگ ای لکانو سیتنو مخدی وقتنو بخیر تیرے گی حارون علیکم السلام اے میس جگ دا ویرا اویرا اوزه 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 لوبي سر نه جوړکا پختو نه اوزه عبد الله افغان وعليكم السلام خان وعليكم السلام عبد الله افغان خان نجيب الله پختنی یار نبی ام خا نبی شکر د تو برو ولاد الله فضل د ټکر هسه غور دی ته طرف ته سيتونه دي خلي ټکر هسه غور دی ټکر ویرا سیزن کلر تھی تا مل سیزن کلر سے سیزن تا وختم تا وسه غل دی یار چې نستټیږي یو ځل کینسل کې بیا سٹارټ کا بیا کینسل کې بیا سٹارټ کا ټکرا نستا جی کرا قاسم ته زدرانې ز پکتیا دی پکتیا یم روزانه عادل شو علیکم السلام پکاوم باندې مقبل یم څه سم څه ما سم څه او سم شو سم شو وعلیکم السلام عادل شاہ علیکم السلام چا سره اخته وې تاسو ویرا نه نه پښتون نه ولې وایم بورډ ته دا ما مونږ غره د کریزي دل تر هغه له لوبي کې ده مونږ غره د نما تاسو سره کوم دښمنۍ نه نه دا دې نه کې مونږ ځړګې یار ویڈیو څنګه ته میرا له متا خو ویڈیو نه لګې ما ته زمارتي غلط لګولای
ماركونه ما سره لګولي نه دي خپل لګوي در تا ويم پبجي ولا تعرضه کو چې دا پبجي سم کی کنه هغه وای هغه 24 پلیز وای زه هم یې تراشه پښتن اودا دا ا د ماندی والد د فکر مې نه کله کانو بیا به خراب تورات بچې پروسه کوي مرسا علیکم السلام د الله فضل ته مرسا کمی خواهد ویرا دغلتا چپ لاس ته یو سکواډ ورسیدو یو یو کی په سیزه پروانه الا دا کمه نه ویلي اذا دا کنه واخله کنه واخله کنه واخله کنه سر سر نفر له نفر له نفر له دا کمه نه ویشتل کول ویرا دا بل ایونت ته راځه ویرا دا بل ایونت ته برا شو راځه راځه دا بل ایونت ته بل بل نوری علیکم السلام عبداللہ کمنٹ باندې پوی نه شو مېر تیار جنگ دلته ها چت لگے دلته نو خبره ونه شته نر لري دا ونه سره واچ اوت پښکې ته خراشه موږ سره کلوز کی دیواله چپ چپ کنټینر کې املی واچا یا نیټ واچا یو مینا کړه یا کې ریوایز چل یو ناک شو بلم ناک کنتینر کې نوکته ویره ها بل نفر ریوایو ورکو بل نفر نایس پوش کو ویره پوش نیک مری چې نشتا ناکته زه دویم قسم دا خو اخ وا تکرې مړه دا بل سکواډ دا کریزي دا دلته نفر ریوایو کې دینه ویره ها اگر ریوائیو کرے ریوائیو پتا ہاں تو ریڈن تا یو کلم لاڑو ویرا نمبر کریزی شاٹ ہے واچ آؤٹ داولا کسولا واچ آؤٹ ما مارک ولا کې دلې ماسک دې د یو خاطه د ګاډو خاطه دلته ماسک مایک
نسيب الله. وعليكم السلام زازا، هاي برو هتك. وعليكم السلام سيدي. وعليكم السلام رئيس. وعليكم السلام. بدان لوگو دی ہم نہ وے وے میرے ویسے ایسے شی لوگو ابھی دو. وعلیکم السلام. میرے ویسے جوڑ کا کنا یار والا ریوائیو کے پتہ کڑا ہے ایک پتہ سنگ نار پتہ کم دے ریوائیو کے والا کتے نہ ولا کلی دلوی دا مست تنہا کسے مردا ورک دا ملا دے سورز دے پرم بدل کڑے کنا یار دے فلسطین دے پرا پیر محمد. اوکے ہر تلاش. وعلیکم السلام دوستانو، چا لائک نہیں ورکڑے سٹریم تے لائک ورکے شیئرنگ کو نن نہ پوئے گم چتا سوری نہ کو یار یو شیئرنگ نہ دشا دیکھی ارکان ودی سم. وعلیکم السلام. دے تا گورا ڈیوٹی تے کئی کئی نہ تے والا کو کر تے زمو. ہاں او والا چکارو نہ کہ بیا خنک کی کنا او والا بیا خنک ټول ورځ کار وکړه پوه شولې بیا مازیګر راشه لکانو ته مخام کې دوه ساعته سټریم کوه هغوی یو شیرینګ هم نه کوي. ذاکر وعلیکم السلام. زین الله. وعلیکم السلام. بس چې وکي اوس بیا وایي چې سټریم ته رانه شي بیا وایي قاسم سټریم ته نه راځي او چې سټریم ته راشي یو شیرینګ نه کوي. بی وفا کیم والا کتی اخلاص وفا. زين الله. وعليكم السلام. اور جا وتی بولو ایتي اندي ورا ګورو بسره سمير خان او فيا د بیا زو تاب دین پیګو سيره کب خدي ونه خويدا نه خو خويدا نه خويدا ما بل شي واور دل ميرا ما بخوا نه ور دل ما بل شي واور دل مال کا غي ويله نه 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 مسیر. وعلیکم السلام. یار بڑا برا نہیں کوئی والا بند ہے مانے تو کلو نہ پڑ کر کا سنا دلتا تھا ادویم تیر رہی ہوں جانتے بچے نفر خود دیوازی دو نفر را دینو را پاتی دی رنگ سالور کسان دیوار ما خواهد دی زیرو شپیده زانده زانده زفه سه تشویده یه نفر پده
I got supplies. دا شی واخله ویرا. نه مشکل نشته خبری که زویره نفر ما سرد هلا داري نور داري وين تدالك هذا نيغو الأخبار كان كلو روت سي لو كلا هي مجار ورتا وي تاتو تداغرا كان سي هو ايفنت كان داري ايفنت ندا سوري السلام عليكم السلام ما بيجاني نجي كرزان رواني بيجانا كان يارا سوك سوك سوكاي نفر ده ماسرة يورا ده بقي ورا واخلا سعيد رزي وعليكم السلام ريحان تلاش وعليكم السلام اچك زي اچك وعليكم السلام كزافي دا شايدة ولا بريد فاتم نلاقي پلاکه هلوم را سره یې کسې پیسې درکم دا هلوم یو غورځوله ما سره شته ولر زده دی مېلمانه د سپې سپی باندې سپور یم در روان یم سره څنګه پلاکه زه دا بلې خواته را کوښ شوم اوس یې خوند دی دتر هغه بیا را سره ولر نه گلبدین تو وای حیات سلام کی یاسر خوسته علیکم السلام دلا فضل زازیا ربیع الله علیکم السلام زا موټر زا زا پسیشا وای دره الا غیم نو کو زا زا تور شو سره وای دلا نه ولا بارا دا بارا ته کول پم تا یو مارک ورکا پاس پچاس برا دا کاسم دیو خواد دیو خواد دا موگا پسر دا موگا ما پا تا دا موگ پا غدا آو دا دختی اولا آندی در کشو That's okay. Yeah, I'm gonna say. Sorry, wait, then I'll finish my shake.
زبر حتله ماغي پر دې رکو شما نت نت میچ اوله و نو په ماغي نه جمپ ور نه کچا ریوې ته جو پوه چې کې نه ستان غاری کې راځه افغانی ودا ولا او ولا ویرې ما خو اوس ښه شپه شل جوړ شلو سخت سړی سره تانګي کنه نا غوسه خبرې ما ته کلر سی ویرا چې د نفر خو پویږي چې را وس نوک شلو کنه او نوک نشي تمړ شي اغل ته غوسار سی یا کور کنه او زار وخت ور کنه کېږي بلنه راولې ګرځل تم دې چارته ځه دې کې ته مې د کټان وځه هسه جی بای صاحب دا ورو را بګی مراله دا نفر فټ سپ نشتا فایرینګ وتا دا کوټ کې دې چې لاسته کوټ یو لاسته کوټ یو تا کور کې دی را دا او غره هلته موټر لاړه راځه ویره ګن موټر دلته لاړو مارک دی لوکیشن Watch out! Motor ke dawala. Motor alo. Hada agada. Pat agada. یا خو دې مونږ دښمن دی ویره یوټیوب ګوره کنه ګوره مې نوټیفیکیشن اس ام جی وعلیکم السلام دلته نفرونه ورته خولی هلوهم هلوهم ډېر ناولې اواز یې ده بدل به موټر الو هلته بګي روانه ده ونډه خطر لکه لاړ هغه دا بره مارک دی لوکیشن هو درې دلا کاروانه ده
روانه ده کلاړه غا نفر ګوري نفر دی منډي وای رضا نه دا لاړه دا لاړه دا نه بده بګي وخت سوال ویرا نه فینش سکسس مې وغورځولو غواړې نه ما وغورځولو بېرته وایې ما مې هم پیوخ سم سوا هغه کم کې مو خلاص شولې اسم جان وعلیکم السلام نه راځه کار وشو سيدا ابو مخيني اوه من ده ولا ریڈزون کی ختم نہ نہ ریڈزون میں زدا ما چوم چوف نو گرا من نہ ریڈزون میں مطلب رہ تختے بل میں اس کے ما یا رب والا بھوگے دکھا رہے ہوا دلتا موٹر والا ڈو نفر دیو او یو وا تا پورته شو درې دو تیارې ولا خو دې ته کو نیٹ کم ویرا نیٹ دا نیٹ دا ویرا نیٹ دا خا نو ته ستار تعال کړه د نغې وی او عمران سپیکټ کې څلور کسان سپیکټ کې راتنه څوک دی یو عمران دی درې نور دی ما خپل سپیکټ بند کړای دا ونه دلته نه ډایرکټ بندوای شي کنه پنځه د طریقې لري چې ما سټینګ نه بند میچ بند کی به اور بند کما غته طریقې نه ځای ما زیرو ده دا فینیش شو دا چې شه دی یار زیرو کا څه نه نه ای مودا ای خوشا
ورکه یو ډبیر ته ورکه کینا ویرا نشته شه ورسره او په موټر کې مواله موټر کې هم ډب در کبیر موټر کې څوک راټا تاس موټر چلایک نه ورکړې لایک ورکې در سره ما ته بيخي بند بند کېږي موټر هلته ما ته موټر ولاړو چې ګوره مخ کې تیر شو موټر ته نه چې نفر ډېر کم پاتې ده نو چیرې دی ولاړ ته ویره لکه ډرایوینګ وکړه زه دلته کمنټونه وایم دا ویر چیرته دا ویر خوست کې ده ورور جانه رئیس وعلیکم السلام زین الله سلام خوب اسئ شما خوب اسئ وعلیکم السلام الهام وعلیکم السلام ښه صحیح ارمانې وفادار کم یو ښه تنها سلام وعلیکم السلام گوهر وعلیکم السلام وفادار وعلیکم السلام ارمانی وعلیکم السلام الکانو بخی کله کله کمنټونه کلیش ته مستر هلو هلو مستر فرند برو سکواډ په پر کی کنه بل کې لو بک نفر راځي نو په کې شنه کسه مته مستقل شه او اوه غلط نفر دي ولا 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 بل نفر ام ده دي كور كده دي ما سر ايتها بالكور كي كونش كده خا زاتريا کل دې کړې ویرا کنه دې کړې کېل ویرا خالي ډرایوینګ کوم ولا یې پوي شولې تنه تاویګه مرته ویګه مقصد کل دې نه وکړې ویرا یا یا ویر لایف ته نه ور جانا ویر سر چې دومره انټرنیټ وچې لایف ویز به ایم ایس بیس هم کار کوله او هلته موټر روان ده والا ویر ویر ویټ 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 صبر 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 پښتون سره نفر دی لا دو چیرته تاسو دا وځه هجو وې څو راځي نو ول خور وسړیا څنګه تاسو دا ها زه د بای کې په خوې د بای کې بګي ولا څنګه تاسو ما پنځر کړه پسې نا وته ته دا ولا ما ګاډي چې تر وځو ته ما دمت ګورو ته لا دی وته دي فور دینسانا پنځر بګي روان نه نیو والله ده مو غلطه ایک پر بره تھی یار شاو غلط ہے یا بلیک پیچر بولا
او ولا كان افختنا او ما ولا مش تلو بيرا ملتي بولي وينش كي وانا عارضا ما ولي دي ريوا بلا رازي نفر تولي فور يا رفوزيك ريوا اتناكي بكسولا ما هذا يوم يا رب احسن الصراحة دي بكينة يوم فصار سوكم داركي جيتا خطر بيخ ما فضل رواية من داركو أبل كاستا دوري دوري كي غام جيني ناب واو يوم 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 ما ویل زا ویر یو لی پویش ولی کلار بگی شاتا ناس و مغا ویر نوک شو دا بلو کڑه هم دای میم لوکو پختو نو زن تو زم روٹه تا زم روٹه تا زم روٹه تا زم روٹه افرا وکی تانیا و غیو سرکیگا دا لایف کیو مو سر نیولی مرانا سڑه مشی کسی ما ايه عمران عبره ايه عمران ما يقلش تك خبرين ليش نادى اذا اروح اول باشي او ترى غالي نك كارني كي اذا اذا تير مشاده ايكو ولی مین شو لی زڑ گیا پغام دے وڑا ولم کانے دے سنگابم لگئی تو گیر نزدکی گی ساغه غوندې د زکی غوندې ده دلسوز علیکم السلام احمد جی علیکم السلام وره ښه شو کیم ده که څه ما نه خو سست وې دریک راته وې دریک راته ته راشه ونی وانت زه گیم سٹارټ کړم زکی په اسکیس راخېست څه به دا یو دیوانه راو شاتګن راو اخلي دې وکول شاتګن نه ده که څه ما او ارا واخلي انسان اخلي نور یو کنچ کې غلې ناسي چې کل دي کې بیا مالته ناسي ښه دیوان ستړی مشه جوړ قسمه ستیا خدا والله شکر ته ورې نه د الله فضل دا دیوانا گیم ته بلاړ شو چې کلم انډیوال راشه به په اجازه صحیح ده زه صحیح نه مشکل نه او راځم السلام علیکم وعلیکم السلام په مخ دی ښه کازم شهر خیرت غم غاګ دې پخ پخې کې زوی را سٹارټ سٹارټ نن څنګه نن سٹارټ کې نه والا کاروانه ټیک ټاک کې والا نه امره غلې لای په پبجی ته پاره راشم پبجی ته په کې راشم تاسو وایې ها لکانو کاروانه پبجی ته لایو په کې راشم نو تاسو خو بیا نو لایک نه کوئ کنه سلیم این شو لی زڑ گیا پا غام دے وارا ولم کانے دے وکڑ لے ونیا ولی مین شو لی ویرا پلنجو دے وارا ولم Another how are you? Another chitorasti. Rana, Salem Tarito. The judge, Manamdi. The road to Gozos and Mither Wachowi. Got a burriki. My tap of Hatirat Kara, Tatapada Chica, same. څنګه ما ملایې فهمیدې ما ورته له مال ته زما په وایسته سره 800 وای یا 100 سنه د مال ماشان دی بیا پرندې سو ګورو السلام علیکم السلام د سټیپ واتس اپ کې میسج پرې دی چې ولا ته یو څه پاور لرې درو دا بیرغ ولې چنج کړای دا مې سورز د پاره بارېل چنج کړای دا طبيعتنا على فيز الله عليكم السلام This is our worst
خواخوږي وي فلسطین. او ولي وعليكم السلام. هو كان عند امره دي مونږ واسطه غرغرته وشرمول پختون ویرا شو مې کته کاسه تاسو کوم بیچاره ما ویرا یو شهر د وښ کې دی مې له پختون غرغر ته ور وشرمولو پختون دې ته پتا ستلګې ګېمې نه ده دک د سوکو ویرا استعمال غريو دا د پکتیکا ده په دوبۍ کې اوسېږي. نه ټیم نه کار نه کوي داسې بند بند کړي بیچاره. نه ټیکار کوي دا غند بنې کړه بند بند کېږي هغه ځي بند بند خدای دې ته پاک نه دا اوس پرې ده هغه مومنټ هم داسې دی دلته راځي بلاتي هغه مومنټ هم داسې دی ده ته څنګه یو خګه تر کسمه په لګه ته یو خګه دا رښتا نوک نو کړه دزنه می تب شروع درځه کسمه درځه شاٹ گن لری منگ دیوانا شاٹ دا خپل سکا ون شاٹ گن دی دا سوشتل په وکړه په پرم پر افتار کې دا خو نه په خپل کې نه کړم را روانو راب شاٹ گن دی کنه ما ته ته نه وې ما کې نیم پټه دانش سلام علیکم السلام ستړی مې جوړې ستې خدا دای روپلو بده قاسم نه نه دای رانیان ولې راځي قاسم شو دلته ولارس قاسم رلم وایا مې رلم قاسم ریکوست ومنه سعید اور انباکس کبیرا انده قدا نه نه دا شاٹ گن جی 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 عمرانا چیرته ځو دبل ایونت ته ځو راځو ویر عمرانا هلته ځو کدا غځای ته ځو قاسم لری کار ځکه کی مړه دومره راشوې مش بلر من نفر را کوش پته نه لګي کم زنه می ولي نانی مین شولې زړ گیا پاپ پسین شرکن اخیسه زیرو ویچین ترمستاد عمران ته ډیر لری نه نوک نکړلې به خو هم زپا خونه چې درانه نه وتم بیا نه اتسم ما چل دلی ساسر دی هغه چې موګه ته ول تلیری وو مون تر شړګان چې په مزب مزب دا چیرته نه کیږي او نفر دی عمران کسان غلی دي کسان مایک ډبل واسه نه راځي لاندې راځه لاندې شه ما سره یو ځای ناست یم رانه که یو نیټ راشي دواړه ځو دیوانه ته خبرې نه کوي یاره خبرې کوه نفر یو کمیونیکیشن کوه پته نه لګي اوکی نه دې ته خبرې نه وایي مارکډ ا ویکل دیوانه راست مستره ګرځه برو راځه دې باندې پښ کوزا زا پښ دیوانه زا دې باندې ورزا زا کاوري زا
قسم اخو ته ته خپل نه پیاده رو وسم څه مټر روانې دیمه یو کس دا دی یو بل کس دا ولا کس مره چیرته دا بوټو دیو انم سٹریم تنا سکنه زکه ونه قربان سن چیر ایم ریلی سوری ازې بد دیمج کړم خو خدای ما نو وست مشکل نه لرماز یې زای ګرځم دا نه فرق کوم دی نه دا نډو نه ماچی دا دی راځه ولا دا ولا کسمه فنش کوي یار ما په څنګهونو کامرانه بغیر اغلا یو نفر ډیر لودا دی کوټه کې واچ اوټ اندره نفر دی ښه کتو نفر بل نفر هم لندنگ وکړو راځه دیوانا تا ورشه دا درده کسی ما درده درده یه زید یه ابل جم میشته کنی دلتا ده ابل نوام درده میسین دا اکدم راو زی یا ده باین درده ناس یه پلا ورشه ده بوده کور مخته نده ویز وسی مسیجه تا پرشده ده بلا اوله رزه هوي دبليم سكسس نشتغل سرا اوكي سكسس تشا سرا دم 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 سكسس كم زك انا دلتا سكسس ما ولي دلو لا فا سكسس نا اتاكس اتاكس سكسس نا اتاكس لا تشش كار دي په دې سره زه بل زومبی لکه چې ژوندې کوي سم راځي شپ تر 8 شوی سکسس واخلو موټر تر راځي بګی دا اورې زه دا یو شی وي ویره تاسو را خیرت تر کوي څه پوره ژوندې نه کنه مرانا هغه دیوانا بګی واخلا دا غ مکلران واخلا مرانا کنه درره دلته بګی ولا دا واخلا
دلته مختی کسانو که آقا دا غیلی دا غیلی کسان بفرش داره کوه دا دبر سری کسان ولی امرانا که ها رو که ها؟ شاید کس رو لی؟ تا خمال که دبل ده سموک آچه ماته یو ای جی جی اگه اخلی تختی ناکری کسی ما دیو خواه دبل دا اے دبل چاویشتلو دبل بل چاویشتلو فینش دبل بل چاویشتلو امران اتی ماس را یوزی فینش شلی دیده نیدو زنک کول کسی ما سینگل سینگل تاکا غرب کمپر ده بگیر واخ لگه دیوانا بگیر واخ لشتا بگیر واخ نو دلتا ونار ده دلک پت شا دا نوریم خیو دسکی ویشتا دا سنگ همی دارو را امیدو علیکم السلام جانان علیکم السلام خان علیکم السلام سیکو خان علیکم السلام دولت علیکم السلام یس بخت خان ایسو روز دا پارا ترازه آئی ٹیکس آخر دا به شاپ که چیر دا بی بیرا دا شاپ طرف نرازی بیان نه نه دیکن کم دا غزم کهیم کنه ما شاب ناکسان نخ کاری ردی بده کنه رزا بدنین که موکه کنه مرسی بیر Watch out! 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 Watch پیرا کم طرف تی؟ ما سرگی برا که دیپی میلاد که دا کسان پا بودای خیی دوارا گنو نمتا مرکو که مرک؟ چنکی که شاپ با می فینش که شاپ پا داری شاپ پا داری شاپ پانه که ماهیم فورس دای مو کهی پایز Oh, free fire kill Adam. Tommy girl. Bal motor ralo. Revive pakka, revive pakka. Pass ra gaye.
عمران مایل ډب ورشي هډا ګورنر غو عمران چش پسر ده ها او مې ده وادي الا څنګه بچو څومره موشت ډیر ولا کې دا ناک نشه راځي کوم ترافیک کوي را ده مو کو نه اور چپ پلاس کی چپ چپ پلاس نه ولا نه یو ډبیو پړل نو یو ویرا دی خو نظر پوش کوم روان دی موټر لرو لکه موټر څه راځه کیو دا کیو دا په کیو نه سر به نه یم ودی اه خیلی دست دارم گونده او میلیدم مرد میکی گیار رای اپاسا نه اینکس خیلی دست که پارتی دارم دره نفر دیم دره دیفن در زمان اوپین دیم خو بلونه نه اے څلور نفر دي ویرا د مال ته لاندې تته وی کې داسې وړو کلو ولا والله مال تته وی کې خدا امر دا علیکم السلام الکان یوټیوب کې ام لایو به میرا هلته مې سلام اچوي لای خو سم نو ورکړ که څنګه نو پیدا خو موږ لري پیدا خو ورته شیور سره وو شیور یو نه دې په دې ځن کې به نه استعمال کړه چې ته چخوندر کې زه په لګنه شو کې دې مې ویره ما مو چت کا داخل علیکم السلام حمید مننه ورور جان نیاز ولی په خیر راغلی وسیم خان علیکم السلام گوهر څنګه سٹیفن هلو هلو ویلکم تاسو نه چالاک نیور کړی گایز میک شور هیت دی لایک بٹن اف یو ار نیو میک شور ټو فالو دا خو ریکال شل ویرا کما غتلس نفرو د ډراپ ته ور شویرا د پلاس تاور کې موټر ولا د ډراپ سره مټشه وال تخ کړدل نفر دې کور کې تا کوم ده ویرا دلته نفر ده ویرا یو سموک واچو کور ولا نوک ته خاص سموک واچو پلاکه تا کوم ځای نه دیولي دا غلط چا ته پروت نه پیغام دا بل کس نک دی پښ کې کور کېم شتا اغا بر ده بر نه وکړه نا یو نه دی دی
ما بينا تيز روانا ده ميرا راشا راشا ميرا ديرا تيز روانا ده لا سنسا لا سنسا لا سنسا ابل ناك ما دي فنش نسا هم دي كور كم يو ناك پروت برا ما ناك فنش ده سيوي ساڑا Mark the location. I'm in Pakistan. I'm not in Canada. Let's check that. Kasanga Imrana. Dalta Nafar Chet Raza. Mark the location. Kilan de Idrana Patibia. So ke pate. اما خامخ موټر سره سمو چاو که تاسو کړی ته بل نه نه موږ نه ده کړه ما خو نه ده کړه پاتا پاتا د کیمپر بچو مل دا نفر دزي کول دا غلط رسیدلې ویره سره انسان په شاته نه او چې تللا کته نه وای پنش کولای ولا زه سخ بچ شوم کسان مخکاری دیو ویس چو اخلا ما پیسی مشتا ما سرشتا زاد ولی ول با اخلا ما زاد اکار کین السلام عليكم يا زلبيا عمر وعليكم السلام يا زلبيا سلام عليكم ايه تيجي يا رسول الله تيجي راوتي وعليكم السلام انا كانوا ده عشان دراسه يوتيوب دراسه ہم دیکھو تا سیدھا لاڑ سا لگ رہا ہے اٹکے آل تا بھئی دلتا یہ کٹک چھنا ہوں Passo da passo da maca maca na. Da gada, da. Zanok kya mira? Da gada zanok kya? Devana. Zama sha ta kor ke na faro mal ta kolo. Devana chhte hai. Devana chhte da. Oh, dimang devana khuda hai khabar kam zamana ki. ویرا ما در دوی کوټی کې نفر د پېښلې لری دی لری دی لری دی هغه وت دی امدا ما خه ما خلر دی یو لاندې کوټه کې ده نه زه شاته کوټې ته مستر کې غړولې کوټه کې مړ ویل ته ما چولې دل پېښلې چې ګورم ته ولا ولا چې ایم وړل نفر واغې لاس کې می ډبلیو ام وو دا نا کوټه کې ده څنګه نه دیو نو لې ریکورد نه چیکې हेलो गुड मॉर्निंग दीवाना गुड मॉर्निंग नाइस जी जी यूट्यूब मोनेटाइज द ओ मैं अंदर द मोनेटाइज द रो रहा तो शो इधर इस अलाउड दीवाना तागवर कर स्वाता है इमरान تا ادریس راغلو بلا گئی تیور
دیوانا ورو را لاړو چه ویل تا کی کو تا چیر رخصت ورکا ما تاسو ما عمران ته ویل مې لګ پوی کوم ورته چې موږ سفر راځي یار خر کو سوي راغه خفنه مې شو درې ګرای ول حزن نه به خاطر زه خبرم بیا خر کو سا کیک نه السلام علیکم علیک سلام هغه جان لامران کاکو څنګه کاکو ادریس نن مکمل انرجی کے راغل چھ اور سر ون الحمد للہ الحمد للہ افری وعلیکم السلام قسم رستا د یوټیوب نوم صدا قاسم گیمنگ درو جنا زی لنک درتا چم یو تک قاسم بن زبا جرا شو ما سار برو درو درو ولی ماکس پکنه ماکس زوم ها ما مز میو ک مون نه بدلانه ما کار نه را کړه یارا درو دا لنک ته راس وخت ها تم زم خونن می طبیعت دی خراب و جم من نجم خلاړه نو کور کې مو ویده سره ما بیا راغل سره ام سار نو وخت راوځو منظر چې نو کور لدا اوس لاس مې د مخ کې مخالي او شورما وکړه لپاره سره مې داسې درد دی یاره ښه اوس مې ډوډۍ وکړه دا شورما هغه شورما ښه بیا نو اوس لګ انرژي راکې پیدا شو کنه بیا چی نو ختم ځنو بس نو چی کې شپه ته را امدا وا پرې د مور بل بل څه جالب خبره پر اوس کوي زه وتا ولر اوس به خندا خبره راشي اوس به خندا خبره راشي سر بیا وی کار ته نارم بیا وی تر ویرا مال اوس به خبره پکې راوچي خایم را نه تا خبره وکا حمید منا شرینده فداس وقت بوينو ما كان غير طيب غير يا فندم رتاك يا غير شو هذا ما كما ذا تشا ضربوني ولا ما ريمونس دغدا انا برا ما كان ما ترى ولا يمكن ما بالله لاري بارك سره څوک دی لکانا دلله زان سره راغلم نو دا ما سره څوک دی څوک نه شته دا غدار ویرا اوته خربچیا
دا تاسو چیرته یاره دا سره کوم گیم کوي قسم ده یاره زه غوونم کومه جواب هم نه ورکوي ما سره د سکواډ او ډیر لره و ما د خاطر خو غا کوي درته ویلې غا کې وکړل امیر د تو ویلې چیغي وهلې درته کیمران تا کته ما نو بچ کړم زه که څه ما دا جنو کیږي ورو کې ما کما ته نو ورو به درته ویلې مو ولاك غريب وسمران تاسر ما خبر كلي بدي ترى خيرة بوري نفر منه كول مايك مايك عزابي رابير تمنى تورزو دانا بريد خلاك رضا دلته ختم شو یو نفر پاتې ده فینش ټیکټ کنه یې دوا کس دي دوا کس نه دوا نفر څلور نفر اول درې مې دوه پټس ول ورکه ګیره یو ریوایو شو دوا فینش کړو دا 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 دلته دي دواړه دلته دي چټ دې بالکل پدې راکو دی زم در زم دغه دغه دا واخلې یو ابل درغه بل درغه ویرا دا واخلې بل بل څه نا نا ادریسا دی گیم کیسا دا و ادریسا دی گیم کیسا دا لینڈنگ دی ما و شوڑیر غلط تا سوچی دا تاوی نفر دی دی خواتا آقی خواتا ما سر گن نو تر اخیر پوری جو گورا یو جیتا می لینڈنگو کو نفر سر بل لینڈنگو کو شاڑگن لاز سر آقلو دری نفر رو پیش ولی یو یو رات لو یو یو میوشتلو تا سو خبلو کلنجی ما تر آشا ما تا ما سر ایسو گم نو یواز شاڑگن لاز کرا سر و یو بی ایسی سر سر و ما پا دیگه گو که من ما سر سوگ دی ویرو رزد روانه ما پایش وی منظر روانه زر آرادم کنه زم ما تا تا سویل چه ما در پیمال شکر الخون زر آرادم کنه زر آرادم کنه پلاری و ما خیر نخیر بگوارو خیر پژوان کې دار دی عمران کراته په څخه دار غلا و کنه ورته تاسو موږ را تاسو تر پسې کې ژوند دی خي راځي چې زم ستاپ اجازه و موږ را شو کې درسه وکي وکي عمران ته بګي ولاړ دا واخله امنګ ټول کلش د خراب ګمان سکواډ امر نه وره تا خو زم منم تا خو دا د جات څه وټک دوه کس راوچو لغه سړې په تخنیک تخنیک کې دې درې سوه هي سړې اس کې درته مخلاو دا ما شوم نه دا نه کشر بنا ځکنه نه ا دغه سن مې جما خبره درته کولې درسم ا پېښور کې ودرې دا قسم راځ دا وځو چاته نشپږې ما سره فشار شپږې پېښور کې هغه بنديان نه ولي بیا هغه خبريال ورته وای وای اوس به نو تاسو تاسو زی جیل ته دای سرته و و ان شاء الله نو زه به نو سبا کې ابنا مار دا ابرته السلام علیکم السلام ان شاء الله لینک مې اچولې کنه چې ګره دومره په اکشن کې راغلم قاسم گیمنګ سیم نوم ده چټی راغله بیا غلطه کې راغله ما سره شل روپې دي یار مخکې به دی ویلې وو اکشن مې کرا تا وخت لا ما یو د نو لري راته راته یو ڈی پی درته یو وخت لا 15 کاټه 15 ورو نفر سکول کې ولا عمرانا او غا وای غا دا څنګه میګی دا زبست را د پروس 3 روپے را پاتې دې پرمیشن نه مټه درو ما درکړې دا خو نورم څه او کټ ماته نه نه کی مزه مالک باغ یو نفر ده دا به چې بارې یا دا غدي دستې دي مارک دی لوکیشن لټوم دې قسمه
نايس ناكس کی کرنی آ جاؤ کوم خو کی دی بل نو سوکستا ها ویوشت کڑکی نه ډز در باندې وک عمران امان نه پرګدی گیم تک نه ختم دبل کور کې مې نفر فټ سیپ ور کې کور کې پټمنټ کې دې عمران بګي او موږ بګي خراب ده بګي موټر رالو ویر ده I got supplies. Apartment is there. Apartment is there. Here, chat pad is there. Imran Raza, Bagita Raza. Imran. Bagita wala mada bala. Ma sara Bagita Imran Vira Raza Raza push up. School master Raza. ختم شو دا یو غناک ته نشي فلری فلری و فلری و فلری و راځه سکول من سره راځه چیرته فلری و هله عمران اوس بګین راځي ولاک پیغام دا په یاسنه نه لرم بګیا خراب راځه ویرا ویرا دوی موټر ده سره دوی کې نو پکې لګ دې بګیا نه لرم پکې نو ویرا تر سره کې نو زرا غنا یا ما غړ غړ سړی دي سم غاکیګه پر پټ نه یا پته اے زه پټ نه نو پای را پټ کې دا نه سړی هغه یو هغه کنه بګیو نه راغی ما نه سړی عمران ته عمران راځه بګی کی ما سره کې نو زبر زو دروان يم چې ګوره مغه بلا بګی راوړې پنچر هغه پنچر ما ولا نه ما سره بلا بګی را سره وا اور بده مرمه وانت وره سو عمران را دا ډېر پانی مکلې ران دي پانی دا مو ستار تر کې د سپیډ نو وای کنه اپا جو څه دا فلیر کم ځکه دم روي دا دا له کوښه دن څه دا لری دا دا زه خنا دا کنه دلته خدا زه دې دې دا ډېر خشته دي اي چیرته واده فکر کوم کوم غونډي مونډي کې وهاله پټي جوړ کړه درا مې نو اور دا څه شز خو دې سمندر تر اور رسیدم پکې ویرا ما دا پر ته ځای مو دې نختاري دا فلیر اوس په درد نه خوري یاره اوس دې ایونت کې اسی وه مونږ ته زی پتا نه لګیږي ها ویرا ځکه کته ما کلا کلا بیا سم پس راځي هغه ورځ نو اوس موږ دې را پس راځو چنګ به زه را غوښتي دا ځا پس راځو دغه پس شدم څنګه څو درکې وې او ته ما ګارانټي ته نه اکسس ده دا زه به بي خسنه نه ده عمران نو دریس خپل کې خجر کراواله کړی میرا موٹر غلط چل رہی دا سے موٹر تب جو والا کسور دی چار زیاد اگر جمپن و شان جوڑ کری جام خدایی او تیر ایر دو پنچر کی درسا نظرات نا چې کی کې وځي کیسه وو هیڅ نه فار پاتې دی را ده نو وکړې زر نه فار ختميږي
قاسم هغه پاکستاني چې مرا موسا هغه نه پیګم ورکته چیرته ورکته موبایل هم کار نه کوي یوسین درک شرف لکه ما نشه نشه نفر ده ما سره یوره ما سره نفس کار ده کوم ځکه د مار په ورکه برا چات کې دي ودره غلو ټکو لګور څه پسې یار راسه خدا دې ماشان در کومه خلوټ ما کو راسه راکه د سکو برګه سکو بچو خو ته ولا ک پټول زندګی وډي مین احمد برو په ټیپ کې ما لایک هم در کو سبسکرایب مننه اسی مرو جانا الا حمید خوب هستی و شما خوب هستی جگر من خوب هستم دو هیده یو خوده ایدریس در ازم در بلا چرش نکوم خونه دازو شوی آقا کسی ما یوشتی نشتی کسی ما چانس داره ازم نفر نپیدا که گی چانس که چانس دینو آیا خوچه نفر پیدا آیا یارا چپ لاز خوطو دارم تاسو جوش پول خواته لار شد زده رزوک خواته زمان یارا دا خود درماله واخلا اشی سکول در آده سکول که؟ سکول نفر آگه نور لیندینگ اکثر وقت پر پرسنل تی خلگل تا کسان و پر پرسنل تی جوش پول سکوڑ من دیره گم دوراتو اے مکمل اعظم راول ټول نفر نشتا ما سره مخه مخ موټر روان ده والو فل سکواډ ده دا کوم ده نه کېده ایونت روان ده زم شاته پس روان یم و درې دل Lego su Imran revive Imran is an ok Buzum buzum Pala muri ta war aglam Zidar ta us share ko Bro side Ok Wasim عمران زه صدر مخه فینش او زم باید ځان فینش کوم ریکال ختمی گنو مخ کی وای چې فینش نه فینش کی یو د کپ اته ده فینش کی دی یو د کپ اته ده مشکل نه لري فیلډ کی کنر نو او حسن خراب دی کی یور سکواډ د مکمل خا خاص سکواډم نه خلو چتونه نیولې دی ورشه یو کس اور نا کئی دو غو دام یو نا کئی وی پینش کئی بلی نا کئی عمران امغل تزا ویر رازا نو سبر انتا یو دیکن آو بوکی سبرو گیا را عمران اگه خواه تیتا ونیسه دیگه خواه نزو نیسم آقا اول چه طوله بره اول چه طوله بره اول چه طوله بره اول چه طوله بره
همدلتا وسه مرانا همدلتا وسه همدلتا وسه پیدا دلتا وسه دی خوشا دی خوشا کما لز کیدا پدا کوټه کیم دی پبل کیم دوس کوړ دی دته ما دوس کوړ دی شه یو نه کیدا اې مایک چانه ډبل आवाज راځي ټر ټر تنه کې پشت ده راز دارم کم زه کیدی نکړی دلته دې فور نو کال نس مون نت کوم عمران اته چې کله راش کول اول مې یو نو کول دې مې ودا اول دا نو کول مې به غپ لګو دي ميرا تاول درا ادريسا اه ادريسا ادرباري شاتا غري وا غرو ضابط او کو کي ورا غلي ورا وتن د سټو چې ضابط ته پته اده کې ګروزا کم يو سره ويرا پانا کم افدې ته ني سو هاي کې ني پوت دازا نو مو چت کنه وي موټر ولاړ دی دا کس په ورته دی کیږي سایکل په پروت دی اره ورکیم په هغه دا پکې کوم ځای کې دی یو تر زوږ کې غټ شاپ طرف ته راځي لا چھت تمی واچولو پیگ مدی خدا غلط ہو عمران تا مائک نہ ڈبل آواز رزی ای گن دی گد دزو مزو اشاد چھب لس تو تو زرا کورو فل تو زرا مال مخبر دا لگ فل لند نل تمی بگی ولڑا دا مارک دی لوکیشن پلیر واخله رضا مې د موټر واخله دا پلیر نک دی دا میرا دا تر سټوري سره ده نه تر سټوري نه دا سپورټ چې کا یو ورته وهنه هم دا زه ده کنه دا دا شاته کوه ما کوه کې وي بگی لا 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 نه دا فلر تر غل نه تا وچی کی دې
نفر ده ما راي ما قام كلا ده سينجل تواچوم قال يا غتواچوم وزام باكي راك انا اي دبليو ام ستوك ویره یو ڈبیو خوڑا لیم با موٹر نرنوک نشا دا نخری ندی خرسا کی نا رحمان علیکم السلام ولک حلو کم زکی؟ ما هو تاري راوسي اوه تمام شو نا خلاص كده ترا مخ کی طرح نہیں نا ہاں غلط مخ کی نا پروتے ورکا جی جی دشتا تا قتل خلاص راتوں سے نا پیک نہیں ہے کہ ہلی والا چھ کول گٹو نو سرا زانہ انت بجوا نادرا او مٹا نفر دا کوٹا کے نفر دا او شوٹ نو اس پسی منا وکٹور وکٹور ماما دارے ہیلمٹ والا تے ہری برادر رازه دغه دغه داس قدرل چې ته ام پسوم کې د بل سر په پسوم کې چواله نخکاری اوس کار شو نخکاری دلو ویره ولا کما تخکاری دلو سر می مار کړته او که پسر ویره نخکاری درو کې ما سټریم نه به ویو کړو ولا که خکاری دلو شین کو پرې نیولې په دې کپری می درته او کما لاری هلا ولا انا کریمه کوا او ځان اترو جوړ نه ودا تکرار ته صحیح بده سر ولا سر ته مات کان یو ډبیو خړو دا نفر څه شو هم به تیګه شاپ نه تیګه سر سونا خو پن کې راوځي е текст на са но скопиула но скопака аз директ е мача ве вала дас е мача ва но директ да е мане кала вай е мача кала вай мечо да хпал де ага е нормал да скоп клас ке багас ко дора е мне е му кай клас وزا بل نفر چیرتا دا بل بچے تو شاہ تراوان اندر پسی اپی کے کڑوانا میرچا کلا دا کی دیرو ایوان لار کی راکو اتری سو اپا دستی لار کی راکو اتری سو نور خو پوئے گے بل نفر دا بل نفر بشان تا باندې د کی ګور ښه آی درسه وی ویرا
ورچا کدوش ته ولا ولا از ما سره یو ویډیو ده اکثر ته وای گالی کیو ده میرے منہ سے نکل گئی گالی والا چې شرما دی کاله د برو ته والا شرما ولکه ولې ګرام دی را پندې پدې شټونو خراب ته تاسو سمو کولای چې دا روان دا روان دا روان دا بیا نه نوتی سمو کو نه راځي په جام کې ورشه غټو سټانو باندې و نو مولي ګانیم شروع وسو Я бы лежит, так и укрыто, так и там он шоти. Ой. Смог вархать мне гитара. Уф, ну что за дима? Игрыта? Сейчас да, кала, можем... Awesome. Порха гайл так кадай, че виште, да не бай, вот دوڑا پا میوار ہلو بنگالی ہلا کنا لائک ورکا وے در سر چالاک نی ورکڑے ٹول نہ ڈیرو مرنا چالاک ورکڑے قربان چالاک نی ورکڑے کنا لائک ورکے اگا دو شاٹ خ خوند کیو اگا وا کے ہیڈ شاٹ یو ڈبل آ عمران هغه دوه شاټه ښه خوند وکړه یو چې جم کې مې وشته کور کې دننه یو موټر نه آی درسا او نه هغه دوه مم ډېر خوند وکړه اول نه انا در خبر یو ویرا و دنل دو خبرې ما څنګه شاټو هلو اوا ته ختم ساړې کور کې دننه و پوي شولې اغه سعید ابو د نور شټونه د ټول خوان په بو نه هغه خطر کړو کو کنه ویرا دا خو نور ول کنه ور سره دا چې رول بیا خو شرماول کوي نه ویرا شاټ دوه دورې شاټ یو خړ اول کې یو خړ بیا یو خړ په اخر کې دوه دانه شاټو باندې مړ شو څومره خیال دې کړی کنه دا 66 کلاس کې یو پیر لاندې نه پر لاړ شي بیا لکه پوکیس چې پکې مرو کې او پېګه ما هغه ته خپل هغه ته نه خېږي او نیکس ایم دې چې مې هغه شي میسي او احمد الله ای ډون نمبر او ایم نه کنه کېږي هغه چې کنیکټم شي کنه بورډ کې راشي ستار چاول لګن ولی خان دے او ولی خان دے مننه سو ایم اس خایت اوزه مخ کی وایا مننه ولی خان 270 نه ام دا اوس ولی خان وخت دی ویل کنه مخ کی نه دی ویل ما اوس خیال شو تا ولی ایم اس جگ د عمران اتم سن ای 202 ایم اس تا والا مننه ولی خان صبر دی نما یو سره شپږ ده ادریسا هاو از یور ایم اس ها ایم اس څومره ده یو سره و درش او ګور ټولو جګ ده خو دوه ایم اس خبره مکه ټولو جګ ده ایم اس خبره مکه دا خبره څه کې جګیږي ګوره نه تر لوبي خراب ده کنه باید وتلی وې ها
كم يخوض يدرسها؟ ده ما انترنت اغوري كونكشن دا قسم ما تو شغنا يا را شغل فري انترنت لا نوت فينيش كان دامبل واتش اوت ماكو كم زكي بيرا ماكو ذا غوت مانس كي اورا اغا زيرو شبيدا سموك دارتا چا مدري ازا درانو باش تو مارا اغا زيرو شبي شو والا اوه شتا راو قرد رازا Watch out. ورا خاصه زورو في تدريسه هنا والله لا سنسه ما خرج هذيك كاينه بي كي هاي ما كيل ودي ما نفهم نكدها تطلع تبهر من ناكي ودي وشتو؟ ناكي وشتو؟ ما يمشي شي في يارا ما يو كيل لارا بكي لكتش Thank you.
چرتا I got supplies. ادریس تا دا نفر سره جنگ څو وس هم دا وس کوټه کې نا کې کړې ما نیټ لاس کې نیول غرم په ویش ولې مروس ادریس فینیش نشي په دې نیټ کې هغه مې لګ دی خو هغه نفر هم ځکه نوک نشور باندې دغه لا خپل اردل ته پاس 3x پرو دا کې چې په کاري ما خپل لوټ پرو دا دې شو ځنه شو لوټ پرو نفر دی چم ده نا ما ته دا پرانته دا نه ویشته ولا مصرف دې د مشکل نشه ژوند دی مقصد په کې بلال دا یو ورځ دی پر بیراله اسماعیل افغان علیکم السلام په یې ولی خان مطلب صحیح کا ملنګ علیکم السلام رازی هم دسی پچنکی خواهد از روانی هم ایره امرانا واقع دینا رازی امرانا دردم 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 دروانی هم بلده چه مای کلاسی دره دره نیسی زجی دلتا اوز نوک فینیشن پویش ولی تا بیر رسی اگه کنه هغه دې راغله نور او ویرا ته ډېر ډېر لری لری فایټ اخلي اوس موږ درځي کو یا دې فینیش کړی وي یا ته نوک فینیش شي او شاپ ته راغله یو مکنا نفر دیر شو نفر سکواد دا قسم اللہ گو سپرٹمنٹ کی بے قسم شتا دے آمان مخور دے تختے دبل کو نړه ځکه یو دا غلطه ده یو دې کور کې ده الله غونډه کې نفر دې عمران څنګه بشیدا سموک باید واچای متا سموک واچا بس مرزا مرزا عمران ولې دې کنه خو دا غلطه نفر دې څنګه تکې سموک نشه چولې بل کور غمه وشته غمه وشته شاته بل موټر رالو عمران لال دلات شال دلات شال اسمو گنیڈا چھے گنیڈا چھے سا رزا دنو ناشا دنو ناشا
یا ته بند کړه یا زه بند کړم. دبل موټر ولا ودرېدل که لاړل؟ دا مې ویشته هغه پاس. نه نه دا موټر ولا موټر نه خو شاته پاس ولګېده. تیزن تیزن نډونه اچي دا ولا فکر سانو خو جی جی دا نفر څه غلي دي دا نفر یې ویره وګوره ډزې نه کوي نه عمرانه قاسم دلته کوم څه اوه کور کې دي راځي هغوی باندې حمله وکړو ادریس ابرانه دي مړ کې ادریس نه سراب دي قاسم ډېر پین کې په مواد نه ریکارلم شته دا دلته تک ما دومره وښته نه کېده نه اخر کور کې مرچا دغه شاته کور کې دی دی کور کې دی واچ اوت یو نو کلریخه چات کو نه کاری کا سم نه اندیم تاسو دمو عمران دې ته وای کاور ولا ما استا چم دا بل نو فنش کړه دلته یو کدو دې کورو کې یو غنه پیغام یو ولا نه یو نو دوه وغه یو مې ورته فنش کړه یو پدې دا هلو کومه نټه یو پر در باندې فنش وړه وړه یم بګی مې خښه شو فنش نور الله علیکم السلام سلام مشه مری انا په غوړ ټانا برو وای چینج لګ برو فور سم ډیز برو اسماعیل لاندې یو ای فلګ نه دنا دی فلسطین فلګ نه راځي موټر ته شو ابل سرم دی بیا سی ادریس اے مست دی بیا سٹار نہ کین سر لا اخلا ادریس دا اخلا نرزا ٹیک زدر تران سم دا دا چنکی کی تاسو کسان دې کتلې وو او چوک نو وات اے دات سی صاحب دا پدی دمر لوی کی مونږ ریکالم پاتې دا وسه پوره نا پرې دا مانا دا رازی بل گیم میڈل اس کے سٹارٹ کو ویرا میڈل اس کے پدی میں سمرا راشی ایما شل می دی اترا دی پر نہ کوئی خو میڈل اس کے ویل اور شو دا دات سی ناول لوی دا دیر پتی ہے لیکن دا سدا تا دی ایم ایس دا ایک پتو سوا سو شی پتو سوا تا بس دا نو بس پکا گول دو سمیکا ہوئی نا دیکھے دی لوبی کی خوی میز زیادتا سکی نا ایم دی لوبی کی خوی میز سے ٹولو زیادتا نا یو بل کس ریکال یو لو په کیو ګورو کاری کول به به ورشو کنه به بل باغ ته سیاته شو نفر دی نفر څنګه
دلتا دا دا مشکل شر ریکال شتا ریکال شتا ایزی خپل لو بو کې درې سره کال لري ټول ایتا سو ایونت کیای یا د سپی بچی بیا فینیش کی یو نه کی در صبرم دروانه مې درس لګ هولډ وکړه خا ریکال شته یو سفر په الحال درس هم ریکال شته ورځ په ډاډه درس نه نه راشو کله کلوز رنج کې کوم درس مارک یاره دو دو ډبه وخړل رب دې مولاک پنځه قسم ده یو افټروپم ولا وخړ یو دغه بل وخړ یو فنه نشه افټروپم کې فرق نشته اما راغه درې وړه راغله اکم ځای کې دی دلته یو دلته دا یو دلته دا مدرګ زده ګورم دی هولډ کې کله څنګه لوب کې تر اوسه پر هیڅ مومنټ نه ورته مرز اوپن کې ریکال دم لاړ دی پاس دې منځ ته ختلې غیم ته ختلې یار د نه سړی زمنو ولی د پاسه غته خطه د عمران نه لوړ لوړ خطه دی او بیا څه نه خص لو دی کور کې واچ اوت وات دی مزه زه مو درګه زه مو درګه زه مو درګه دشه لاندې کوشي درې کوم ځکه دا غته واچ اوت لاندې کوټې ته کوشي یو کوم پران لوب کې نه دا کوم ځای کې درته دی باندې پښ کو کوم ځای کې دی عمران کوم ځای کې دا مارک لوکیشن وکنده کوم ځای کې تاسو د نړۍ ډی بی اس دې کوم ځای زه پاس په دې شاته راکړه شو مې یو ماته نه ټول کورو کې نه وتی و اے خوشاله مړ شو لمړ په دې ځوان کې بو سلور نه پر بس بیا چیرته ګرځیدلو د درس مې هغه کلیډر کدي زلې قاسم جان سنگي په خیر قربان شه زادہ خیج گرام زرا لگ زرا وشن تزم رازم خالق انو فلرگن ملگن وهم رازم پمند اوری اوه
ایمیز خواستم خراب دیوه لکه از سکو روزید سر بجو لکم سوی مسته ده یا سلطت یم ایمان خود دو پنزو سلطت تا سو دیمرانا بل تره ده کنه یارا کاسم نسته اغه لمش نه ورکی دی می د انټرنیټ زړه ورکی ویرا صحیح شه فلایټ موډ می ټول صحیح شه نه له گزاره کا کنه ته خرچه م کا ته فل کی ماته کی مې د شین دی یوسل لست راغې دې کې اوس پلیرانه لاس کړل ولا کټه و دا سکارلو لا کلم دی واتش اوت واتش اوت شابلاس کی خلاص لا زو زنت ما خا ما خبر شي ورته نکزا قاسم رالي راځه ویرا دا نړنه شوکې زدلته یم زه دې پته ما دې پره کسي کسي او خو فرصه په کټه کټو کې راځي زه غنې ټو ښا اوه خر بچیا نوش نو دیشتی مرمی نشتا کبلا سنفر دا انا دیدم نفر مستی که دوار دا دیوتی بس دلتا نفر دم اصره میره آقا ادریسا وروزم ها وروزم ها زیروی همه تا نوک سنگه فنش کرد نوو بسو کانه میمراد شوم پړک بچی ډارې کیل وغه دا عربیانم دی بیا هم داس چمن کی اوس هم شپاو نه فرد شپا غوې درې سان دلته مرز عمران ادری دې غوې ګرته زمیره سیف سر زمانو درې کسان دی یم ورنه پنځکړې سو کان چلای عمران خ ډارک به مور زنه چې تام سو کوي به یو زی پیور شو دلته دې ګټ ته لاړ شخې داس کې دي یو به نه فینیش کوم زور ته سان مزګه څو کان در کړی قسم ورته نه کړی شو دا نه دی چپل است دی نفر دې ما مخه مخه درسه صحیح ده دې په دفا غنورو فایر ته ولا مرا کم آن دوم را نو کمپینگ کو دیکیم تازو کمپینگ کو یارا مو الزامی ڈالیس لبیدہ دیکی بوس کمپینگ نی
اسی ہولڈ نی والا ہے دا عمران ادھر اغلم کسان سر اسمس ادھر سڑے نہ والے کیمپنگ کے لا کمی اوس پریج دا اوس د انسان زید کوم ځای کې د عمران نه زه دا لفت طرف کوم طرف لاړ شم کوم ځای کې دی دلته ما خامخ ته څو نفر دی تا درغلم ښه ما یو نه کړی دا خو سکواډ ده ارزه پہ بالا گاڑا تا سو دنیا عمران اتنا وای چیو نفر لیفٹ کے بلم دا تام دا غزے مار کے شاتنا بلو وشتلم زا یو کس مال دلی یو کس پرے دا مانا عمرانا بالا گانا دسی وقت کے راغ لے اگر آپ اس سے دا چول ڈیمیج را کرو یارا خدا ما دا آخری گیم هم دا زور درتا شد چه دا زید آخری گیم دا منزو کما من نپس چه دا لگا روٹے اخرام روٹے نپس بے ٹک ٹاک کی بلے براشو تا کیا نا دو نظر منڈے ہوئے ہے کی بنو مشکل خونشتا تا سلویک تنا زائی کنا مشکل دخل دا DNS ته گیم نه پاره نه ما میرا لمه نه داسې مال کړې خو ویری سي مالې وي خدا چې انټرنیټ سلو وي به ښه کار کوي دا غلطه دم دا کونش کې وشتل دي شیخانه لګيږي سر دي لګيږي درې صاحب وشته دي شي هم دا نفر خم نه لاندې پامه خود دا لندنګ دي شو دا بارت بارت دا هو فينيش خلقا؟ فينيش شو ماذا فينيش؟ ها اقبل اوسم نايس فينيش خلقا؟ لا غشان تي ما تام دي فينيش را كده احمد دا سلام خوب سي والیکم السلام شما خوب سي شاید خان والیکم السلام ادریس پیکونا ډیر ټایټ پیکونا نسی بیا پرې ګیدی ډیر سلو دا ولې ادریسا ا نه فر راغلا ایتا پیک سیټینګ کم یو دا هولډ دا کم ایکس دا کټاپ دا اوزا نو بوتلا ایتا دی هغه سیټینګ کم یو دا دې پیک هولډ کټاپ یاغه سورت وای نه ټاپ ټاپ نا مکس کا کنه مکس خوي چې ګوتا پینسي پېښ ولې پی کې نیولای چې ګوتا نه لري کوي بیا څه کې پېګما هغه خدا کنه ما هولډ کده زو هولډ کده امام هولډ کده هولډ کده امام میدر سه ولې ویک ورشه یار ټول گیم نه ولې لا رنگل روانه زستړې شوم ته دې رنگل نه هنور په خدای لویک ورشه نوکه لا دنګل کې ساړه سخت سړی کیږي زه خو سخت سړی کیږم ولا بغیر دیګه په دنګل کې خدا کسان کله وزي کنه ډېر سلیکټ تاسو رش گیم کوي کنه څه ضرورت ته د نظر لاړې عمران ال تلاړو ورته مخ ویلې مزه خو بیا هم لاړو روزي محمد علیکم السلام عمران ته مې ویلې مې ویل خو اوس مړ کړو دنه فد نشي وشتلې ما ورځه ما غا عمران ورغله I got the Quadra Elimination Medal. Alta zombie ra pased is mitrazin tra kada jor kali nak. Tar da zil zisi malo, da zil mat da zil ra kara da zil ra zil ra. Wadar. Ta da wakhla. Abal da. Da wakhla.
دا زی لکه وای سندما ته خو نه راکی دا دا اوس تا کم تور لکړی دی I got supplies خکالی دی چنګاش چنګاش والا کلی واچو نه ګیر والا کلی ډیر فون کې په دوه کوینز دی هغه کی گیم نه کیږي ډیر غټ تی کنه مشکل ده غلطه ده اگه که گیم نکی کنه بیره غرطی یار ندی دون خوان ندی غرطه ما چرتی واقعی استه کپلس خمانه خرسه را تخرسه والا جا پا پینزه ایدر ولی گمزه سلام خفه خلق خیفه خلق سیده سم مطلب ویرا دا سیستم بده کلر او بس چې دا ترانسفرینګ شروع کړه د خلک کلی ولګي وبلتا اکرام علیکم السلام سمد علیکم السلام کشر خان علیکم السلام څه خوان به ونه کی ناشې را پساله ناشې فکر نکوم ته چې ګیم زنه فرانه نه کنه دا الو ظالم ڈی بی ایس ویرا درغلم ویرا درغلم درغلم ویرا دست ویرا ز کوریم ها دغلت کوریم رضا ویرا قسمین سراسم ویر خو چې خپل کیل و نخلې زلې نه صبرېږي راشه راشه ولې ولې په دې سر سر ولې دا سه لندنګ کې یار ځان ته شو بده ویر ریوایو دې کولای شلو چې ته لاړې درېس من دې ستن تر په دې مې بشاته ناراضيږي کسه ما مې څوک هم نشتا ته یو ګیمر لکه بیا راغلم زه خیر نفر شته درسا ما زه خوشال هم نشم ایا شي و زه ما جانا نه په ماګران نو ما تر غړو انفورسر دې سکسس سر دې کې ام سر دې کوک سکوپ مې نه نفر اغلا زیرو شپیده زیرو شپیده والا نوک میکن جی رازه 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 میکنکشن اقاله ده ده سنگه زب پینشم یم ده وستا مطبه ایمیج ده زنده ده نفر سر جنگ کو ده نفر سر بام کو مخا مخ ده خواه شنل داری خواه شنل داری تازر اقاله ده او تخته ده ریو کا یو پچتی او پیګه هغه نوک دا نه یو بل دلته بل دا ما کل چا وړه ویره ادریسا وای عمران ما کل چا وړه دلته ستاسو خو ما یو دلته فینیش کی ستاسو بل دلته بل نفر راغله هادي ریکال جنگ دې خپل پاس پسار دی زاړه خان هغه سکواډ ا بلم لاړو ورخه جا جی نه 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 ادریسا نیڈ میڈل نیل لرم ویر دوباره لکه شغوی من دغه دیوال شاته ناشتا شتا شتا این دو نه یار ویر مدرسه منی کنه څنګه کور می درکو چت کې نه والا
هلا نفر هلا نفر هبط بلوم دي دا ټول راځه لګي ټول تر خوشي دي دی هغه مې دا سیستم خو خېګي دی میډل ایست لوبي کې کنه دی ډایرکټ جنگ کې او راځه درس ګټ ان د کار دلته مې 300 ورځولو زه شپږ ګیکس لرم یا ما سره گن نه هو بیا کوټه ته وروختم درې نفر او زاله باندې راوینی بولم ی درې سو سره وې زټلم کس نشته او شته دی یو نه ده سلور نه یا پر اسکوډ شو ده یو نه ده هناك شهر ده خطر ده بلم عملتا ده دو دي عملتا هو يو بلم ده ريوائف ده كينا ده نوكي فينش كو بلم نوكو بلم نوكو بل ناكسو بورا شيري رازي شيري نايس يونا فرشتا ده يونا فرشتا ده يونا فرشتا وسوم سو هغه یو زومبی نه کړی وشتلی ویدیو کې څه کوم یو مخه مخه با خو غاړه ته مې یو نوکو او هغه دی نوکو اه ادوی باندې چټو ځکوله کله نه درا کړه ما سوت هغه دا فرمنډي وہی ورته کم ځکه مار دلته ماچه ته سکټ ولې دا یار سکټ را واخلې یو نفر ایونت کې بلم شتا نفر راغلو دوا کسه نفر راغلو دا نفر نو فینیش شو کنه ادریس دا نفر نه راځي چې ورځو دا ما کې مو اخستا راځي ورځو پی شته را سره ځه د شانل له سکټه له ادریسا دا کوم نه مړ کو درنه مخامخ چا پلاسه مارك ما نن دل نن دل ډز وکړ نو دا کی نه فوټو کې بچاتې دا غلط اگر حاضر کی دل دا غلط ده دې کور کې ده تا خو ته درو درسه مارک د لوکیشن د لوکیشن درو خوشاله ده دره له ولا بلاندا یو زی یو بلا نه منډي وای بلې بلا تا شپه درس شه نه شو غلط نه فردي هغه پاکستاني دی
زه پر کی گند اپ ماډه زکی خان کوم زکی درشان شاته دم نفر دی شایبن کی مشتخه او دلتم نفر دی یو بلم د عمران تر ازه ته ورشو دا کوم زینه ودا کوم پر لاندې لاندې ولاندې هغه لوړ چچو لري په لاندې خونه کې و دا سغت کم پر دا اے دا خزون خرابول کې دا بلزون خو سوې کوم ځای کې و دوه چته دی لاندې دا ما بین خونه ده برا لاندې چت چت ها و لاندې لاندې کې دی راځي درسه ادا ورکم شي یو من صبر وکړ را سوک دروازه ټکه کوم ځای کې دا و کوم خانه وشته زه شو زو کاسمه و یا غو پیزا اوردر کی وینو ورته څه مړ کېږي وینو دا کیمپران څو غروت په کیمپینګ کې و ام د جټ بچیا دا ولته مړ شول د نفر ته پرته زون راغلی دی نه وته دی دا څه پر کیمپینګ کې راغلی زون څوک یې نه ورته دا ته بلا ته ګوره ګر سره سلور کزه پاتې دی باندې فور ول کې دوه ملته پراته وال ماته کله سا چارت سره ما غلط پرته دا زون څه ختميږي یو زون دی ته کوي یو زون تر اوسه کله څه ته غره دوړم مونته دی دا په چا تور ته وته دی اے خدای راځه راشه بچی هیڅ راشه ښه دوه دانه دی یو بلم ده او هغه ته راشه دی مله راځه راځه راشه راشه راځه راځه خپه طبیعت راشه پرېده پرېده ښه هغه سره وکړه همون ته درېږه مخه دی پرېده پرېده ښه دوه اوپن تر ده دا پرېده تي نه نه پرو اسې کمپین کې پام دی دا ایا ولا وبم راچو هډ شاٹ ورکه ابو لو مونته دابا مروچو مام نه دا ابو له شاته راغ کنده مخترا او شاته یغه شاته تیږه شاته بس پرې دا پرې دا دا کلا دې پرې دا زې کیمپینګ دې نه فور سیپ نه یو شه نه سموک اچو سان دیواله نو بچې ښه څه کې زه خبرې کوم ما په له ګوزه بیرته درنه راغله ګوره بس نا شاته پرون کړه ده دا دا دې را پر پرون هر هر وګر وسره غه سره کم گیم کې بلا بچان دي سرپرایز اوټو پک اپ مستفان علیکم السلام
خوش به تاسو ته خوش به د خدای په مون به د خیره غپلګو الله په مان بای بای